مسلمان خبر د دنیا ژوند دی ژوند دی مختصر د دنیا ژوند چاته نن چاته سبار جی ملکی ملکی د قزار جی ملکی دیرا وقت به تیر وی د ژړا د قبلې دلو های های د دعا د قبلې دلو و بکړې هلته حسرت چې له دنیا دا خوش وندن حنزل طول سکران